السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو لارو برو افغانانو تاسو ته سلامونه نیکی هیلی نن زمونږ رئیس جمهور محترم اشرف غنی صاحب د پی ټی ایم د مزدور پښتون یا د ښکته پښتونخوا لپاره یو میسیج کړی دی خالی یو میسیج کړی چې یاره دې سره دغه روان دی ظلم ونه شي خو په هغې باندې شاه محمود قریشي د پاکستان وزیر خارجه نور ډېر سخت تکلیف ورته رسېدلی دی دا میسیج دی تاسو ته اوس وښیم دا میسیج دی پی ٹی ایم کے عزائم کیا بلی تھیلے سے باہر آ گئی ایم ایل اے محسن داوڑ کی محسن کشی افغان صدر کی حرزہ سرائی کی مدح سرائی کرنے لگے پاکستان مخالف ٹویٹ پر اظہار تشکر افغان صدر کے بیان کو دفتر خارجہ نے مسترد کیا وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی کڑی تنقید شہری رحمان ہرا رباری خر شیری مزاری نے بھی اشرف غنی کو آڑے ہاتھوں لیا محسن داوڑ نے افغان صدر پر افغانانو تاسی بچ خپل دشمن رو پیجن نستاسی دشمن امریکہ دا نہ وہ روس تھے نہ بل کٹی گرائی کرا دی اول تاسی خپل دامن چھو ویڈوگانے کو لائفو نکو تاسی لبدی خاطر کو چھ تاسی پوئی شو جدا کم نپوئی گی دا نن زما دیو میسج چھ زما یو افغان صدر رئیس جمہور دخپل پختانو دا پارا کڑی خکاتا سمرا تکلیف تیادا تا او دا آغا خلق دی چھ نواز شریف پی سملی کی ویلی چھ ما پاکستان دا پارا غٹ خدمت داو کو چھ دا افغانستان ملی اردو میں ختم کرا پا دو نوی کے داکٹر شہید داکٹر سیم نجیب اللہ دا حکومت نے روس تا نو تاسی خپل قضاوتو کئی چې دی یو میسج ته موږ نه پرېږدي او دا ټوله ورځ منافقت کوي کشمیر کې ګوتې دا وایي د فلسطین چغې دا وایي د سوریا چغې دا وایي د برما چغې دا وایي خو که من نن ما د خپل پښتون ته خالي یو میسج وکړو څومره اور پرې لګېدلی دی شاه محمود قریشي د پاکستان وزیر خارجه که زه چېرته د اشرف غني صاحب په ځای وای مستقیم مې ستاسو په خلاف د جهاد اعلان کو او لر او بر ټول دې ته تیار ناست دی او انشاءالله وقت براشی زما ملی اردو تم سلام دی دا احمد شاه بابا اولادا دا تیار و سی تیار خکت پختون خواه سور زما دا پیٹیم سور پو دا تاسم تیار و سی چه انشاءالله پا دیوانی وردو او دام چه ترسو ختم کرده نی والا که منگ آرام وانی دا پریدی یو می سشتا منگ نپریدی نور جوان تا بم سپریدی دا نور لسوش پا گویانا 1976 نا دی پا افغانستان که دا جهاد شروع کرده دا داود خان دا شهید داود خان دا وقتونا تر اوسه پورې زما په لکاو پښتانه افغانان رونه ووژل او نن زه یو میسج کوم څومره تکلیف دی په پنجابي له څومره پې کړنګېږي د دې نه تاسې عبرت والی ځانونه یخ کوئ انشاءالله ټول به یو کېږو او دا به په اټک باندې وراړو وسربازه یاده وسربازه یاره او خیجه په اټک باندې خدای پامان.